السلام علیکم دوستان و شروع لایف سرگ و سرگرال تاریخ شکم ده 1/2022 خود جمعه مبارک ریز ده آماز دیگره تقریبا دویره نیمه وجه دی منده نپیستر آلو دا چکم ده غویان دی دا نمه مرگه را آتا دیدن ده با ارتون پشتنه که چکم مینوال دی خستو والا ناغه بار ساخپل اگا که دیتم که ده مجر بازار پرود مانه ده غویان و اگا لگی و بیلا دامه نو کری زکا که آگه ده پارا ذرا آو دا پورتا کدر سنو غویان و ریت پده ماتا عزیز شی ایده سر ریت ده ایده 2,10,000 2,70,000 2,70,000 2,70,000 2,70,000 او ڈسکانٹ پکشتا که نا لگ پکشتے لش پکی ده دیر نده لگ لگ او دا تورا دا 2,40,000 2,40,000 وہ میں دن نہ ہوئی وہ دگا 1,60,000 وہ دبل دبل ہم سارا 1,60,000 تھی وہ بل بور سے 1,60,000 نہیں 1,55,000 سنگ یا آگے کیسے ہو تو بس اگر لگ کم دے کم یا خودے کم دے رضا دا نورا تو خیا او دا ترولے لور پا گاگے کی ہوتے دا وہ کے دا سنگ دا نوازی کورا روکی ہمیشہ پرتا دا دے الگ سا دا آگا کہو یہ روٹونو خبر دے تو سی دا ٹولا چکم مینوال گوری دے درے ہوتا نانا دا پارا خد ہے سنگی دا ایک پین سیٹ دا ایک پین سیٹ دا ایک آسی ایک پچ پن دا ایک ساٹھ ایک پین ساٹھ او دا اخو ورسا سنگے دے ایک پچ پن دو دس ستڑے دے خان ریٹو نا گورا در سا خان یو پچ پن دغام دی چھے ریٹ نا پوئے جے مرگرو منوالو چھے ریٹ نا پوئے جے دے گویانو سیزن دے دو پسو دے او دو 1,70,000 دے او دو 1,30,000 تے یہ 1,50,000 دو رہے در سا 1,80,000 او دروش کوئی باسی دے کشکر ہے او والے نو بے او دام یو نیم لاب واقع دی رازه نو تا پوست کمونه منه خود قیامت نرازی چه ده دو صرف تا پوست تاسو نو کی نو چه سوک رازی دو ده مجر بازوار پا ده روڈ مانه پیٹرول پمپ ده طرف تا دو آگا لگی ده ڈلے لگی ده نو چه سوک ویان اخل خوشوی نو بلکل ده طرف دل شو ده کم مالے که ده یا لکه ولی مخبت رو کی دا پیلا مالک ده خاچ ساتر گئی دا سے مالکانان دا اختیار چاہتا ویر کی دا نور دی وشوا دے یا مو ریکارڈنگ نہیں دیکھ رہا ہوں پہ پتا گا کہ وزے دا سنگے درو دا پاسی سلام علیکم شوی بخی ٹک ٹاک دا بل آگا دے شکولیو دے پدې لارې راسي ویل چې د پلار سره هوټل لر تر سکون رشتنواری رېستورانت د موږ په لار چې کړی تاسو نو د پلار د غویانو سکول ورته ویلار دی دې په دا قیمت شي او چې دا کوم غویان دی ګوره در سا ریټونه در ته ځکه شم چې ما نه تاسو اکثر دې پرایس پښتنه کوي نو پر یار راشه دې طرف ته ورته دا یو لکه تیاو پوزی پا دی پوش منم دی دو
دا ولا په یو نیم لک یو نیم لک دا به ګران ویلش دا په دوه لکه شل لیده تو دو لک بیس هزار منه دا بلک غوی ده دا چه کم ده دا موجه ولا خالق وشهی زکر چه او کسانه ده کنه دا نور خود دره و سلور و پینده و کسانه بی و دا دا ولا په دو نیم لکه دا په دو نیم لکه و دا پا بیس ورکه و پا دوانیم پا دیکه پرسه ده و دا خیست جی او دا دی دی دونه خیست نشته سنگه نشته دی دونه خیست نشته دی خب پا خیست ما نشته لازه را پا خیست هم گرن خسی بیدی خدا پا خیست او دا دا یک پچتر یک پچتر و آقا بود دا خو ساوی نه آقا یک ستر یک ستر پانچ هزار پرسه و دا خطور ده و آقا شور ده نو دی سنگه دا برخ لگ دیر خوخه یه نکار یا ماما اوم بوس بوسایی هی دا سنگه دارو کی دا والا پا یک پچت تر دیم والا حدا دوارا جورا دی دا سنگه دا پا یک اسی ایک اسی دا پا یک اسی و سورا کم سورا آگا دیمی تا یک پین ساٹیا دیکھو ابل ورس ایک پین سر تا تور او دا داس واندر آگا بگا ایک پینتالیس پینتالیس صرف پینتالیس ایک پینتالیس نوازی گورا ایدے وہ فیمت چیئی ایک سو پینتالیس ایک لاک پینتالیس او شتوہ سے اکیدی کے ورکانو پسید تی مونږ چې ورکو چې دیره نه په یو لاک وهلي وم نو شفر وبوس داسې کوي ما ته راشړه دلته روپۍ نه دیوال داسې غواوي یو لاک روپۍ راواله په دغه پورې وتړه باڼسنو پورې لک روپۍ نه دی نه به غټې وي په شرط دی چې په غاښ دوی بالکل به چې په غاښ دوی راواله دلته صحیح والې غوا تغلته وتړه لک روپۍ واله رانه دوه د پاسه لک رانه واله ځه هلکو دو ملک جمدوت دغه دی نسیمه ده ملک جمدوا دے ماشا مرگر ہو خواد نور علام دے پلارا ہاں او آگو سب گرزا کہنا ملے چھ دا آل تا چھ ماو کتو دا ملک نور حسن جنگڑا ہے کہنا نو ماو چھ دا ڈاک بیسو تی دی ملک جمدوا ملک بیا بیا رونے بھی او یا بے دکا نور علام دے آگا دے سزا اجرے کے کہنا ما بس دا ڈاک بیسو تو مرگری دی او پی خود اسپانٹ مور سزا کے کہوے چه ما تو سه مشرانو سه که نستل پاسه دل شتا که نا نو ده ما یکی ولی چه راشی گوره هسه نه چه گوره پا پس هر تک که خواه پا که خپل خاطری سه با ما خاطر بوده طول حکری ولی که خپل و خالگو که وزکا چه دا قربانی چی کمه دا یلا حکم ده ابراهیم علیه السلام مانه دا یو امتیان ناغل او که نن با موز ده دنیا که نو بز دا چه کم ریتونه ده توشه ولی چه ده غوشی کیمت نن ما نوازی غوش آخسته پس وی را که پستا اتا سوا روپے کلو را کا دے غویا وہ اڈو کی والے پشپگ نیم سوا نو حساب کہوے در سا کیری سب کے کسو بھی چھ پگل تیر نے قربانے غویا لال دے نو میں کہدا نور جڑے بے قربانے دی نو مینوالو گورے در سال کا خبر پدے پسے کولا چھ آر سا خطری دی تیل و خطوی خیر سا 14 روپے نور نو 250 روپے لیٹر تیل شو او چې څنګه تیل خې جاګه سي دي دو ورېټونه خې جي موش چې کوم وخت بچایون دي یا غونه دا خبره کو چې موجه ټماټر او رېټ پات نه لګي پټینګړو کله څوک په لاس نه اخري نن فصل خرسي نن فصلو س اے باران یو دوی پرخه شوی وی لار من راخم کړو یو دوا سوس کی شوی نه هغه صدا او بس دا غویان دي چې تاسو ولیدو مینوال وګوره او بس دا ملک صاحب دې هغه تر اغلیو جونګړی تا او ملک صاحب خو خپله ناسته پوه شو په موبایل کې ګوتې وایي رانه ملک صاحب راته رالو او بس دا چې کوم نه ملک صاحب شوق ته پاره شکول لو اصل اسلام علیکم ملک صاحب څنګه خیر بده غواړم ملک صاحب نور خی برابر الحمدلله زه خدا خپل دا کم د وطن د واک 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 واکداران چي دي اغي سو پیري ما سایکل په ټي وي باندې
چې دا آلو پیاز ټماټر راغستی دي چې د دې ریټونه وختل دا د خپل میلونو تپوس نه کوي چې زما غوړی په کم اندازه کې روان دي زما چینی په کم اندازه کې روان دي زما کپڑا په کم اندازه کې روان ده او دا میټرو بیلونه دا میټرو دا بیلونه په کم اندازه کې روان دي دا صرف دا زمیدار پسې دي چې دا پیاز ګران شول دا ټماټر ګران شول دا آلو ګران شول دا ولې زمیدار اډو سو پختری والا نشته حالات جواب ورکو زنن د کلمی شوره ماته د سره ملاویږي نسبینه خوراکات ماته د سره ملاویږي نه ټریکټر زما خپل کور کې ولر د زپ امزه کنه چې ماړولې دا ټریکټر دی ملک صاحب زپ امزه کا تقریبا 300 روپیا په زما خپل د تیلو خرج راځي او بالکل حکومت زما ته پوس نه کوي خو چې زما لګ ټماټر خوشي لګ می پیاز خوشي لګ می آلو ریټ راولي نو دی په ځانته پریس پر کانفرنس جوړ کړی وی او ځانته په ټیبل خې وی بای جی آلو کی قیمت دے کے یہ ټماټر کی قیمت دے کے یہ یار دا سے انصاف تے زمیندار سره انصاف نشتا ستا کارخانه دار سره انصاف تے ما ته څه شي پاردان ریټ ته ما ته څه شي راکې زستا هر ټیکس ته تیارم خو ته ما ته څه ریلیف راکې د ګرانه مهنګایي د ګرانه ریلیف مهنګایي و سلام ملک صاحب ډیر راځي مننه اے ملک صاحب څه ګورې ماډر کې نو سن پوسیبل دی وخته دې ملک صاحب مو مخې لا کده یو پښتانه یو کرچل مده دا ځاګ سار ته نور بونه دی البته اوجره کر سناس پی اور همدا ډیر دی راځي او ټول مات راځي او ناس پی او دوی ملک صاحب وایون دی پوش راستلی دی ملک صاحب خبره بالکل درست سره 1000 روپیا منافق کراته او شنو روزګارونه ټول دغه شان ولر دی دا تیل نخوري غوړی نخوري نو دغه زم وای کدی کې 200 روپیا مون ته مزدوری وکي فصل می دغه حل دی تخم راوړم د الوګانو تخم راوړم په شلو 1000 روپیا باندې پوره دلته چې زما لو خرڅی کی په 300-400 باندې پوره خرڅی بس یا هغه خبره دا انصاف نشتا انصاف کوم دی وای زه انصاف راولم دا انصاف راوستل دی یا الله تعالی کله چې ملک شپ دی الله تعالی نه پروانه شروع شي کنه نو دا که نتیجه راوځي چې نن تاسو او موږ دغه پریاد کو دوه موږ ټول خپل مال لږ موږ خپل مال هم دی خو سیبر یوازې په خپل مال خبره نه ده ظالمان دا نور په ځای له مال ته جوړ شوی دی پوه شو دا موږ مال چې کوم دغه سیو د ملک صاحب ډیره مننه او ډیره شکریا او ډیره مننه ملک صاحب په لا ګران شي او بس په دې ټیم کې کوم دی د غویانو رټونه ده ملک صاحب درته خپل ځړه بڑا او بس چې ګرانیشته په زمیدار د زمیدار زمیدار د په بل چا نه ده په زمیدار ده کړه چې صرف ته وګوره پروت گاډي ودریږي ټول د غټو خلکو پېټرول خو دې په 1000 روپیا لیټر کې زما پروا نشته زه په سیکل ګرځم اوس هم په سیکل ګرځم بیا هم په سیکل ګرځم بیا هم په سیکل ګرځم سیکل ولا مخکې ورځو کې مړ شوی او مړکی کې خو په مړکی کې مړ کوو خدای الله په لاس کې پروتو پاګه کې پروتو په اسپیټال کې کراچۍ کې پروتو چې تا پوس نه کوي سوراب سیکل ملک سي شیخ شیخ وو دا مطلب دا ده چې ګورنمنت د زمیدار ته پوسو کی ما ته یو سیس په لکه بیج ماته صحیح نه ملاویږي خاور ماته پټیم نه ملاویږي دوايان ماته پټیم نه ملاویږي زه څو کم څه چرته لاړم بیا کریډ راځي نو بیا شاباش شریف هم د غراغستی او حسن اقبال هم راغستی یي آلو کی قیمت ده کې یي پیاز کی قیمت ده کې یي ټماټر کی قیمت یار داست خپل غوړی نه راخلی چې گی کی قیمت ده کې یي چینی کی قیمت ده کې دا چرته وایي دا چرته وایي کده اصل واجدا نه نور ملکونو کې موجا زمیدار هغه ملکونه زمیدار تا اغا ورکی ریلیف ورکی چې نقصان وکي نو اورته پوره کوي اورته پوره کوي او ماشاالله مو زمیدارانو چې غریبانو خپل مهنت کوي خپل مشکات کوي نو هغه ته داسې پروانی سزا ورکي داسې سکل باغونه تباش ول د میوي خرمانه لوچه و غیره دا طوفانونه راغله لغه داسې و ځامبل چا ورته چا پښتنو کا هیڅ نه عملیه کا ټیکس وراته غ بیان راته نه معاف کوي بس الله دې پټولو راخمو کی ملک صاحب خوشحال آباد اوس او ډیره مننه او بس په دې ټیم کې چې کوم مینوالې ګوري اے ملک صاحب خبره مو اوریده دا چې کوم تاسو غویان او ریپونه مو اوریدو هر څه ګران دي اے ملک صاحب ولې دا پکې سیاه ته ده خو وبل نه تشتی تشپانه یټوله ها ډیره مننه ډیره خو یا ډیره مننه او په لاکه درمن شه او دا چې کوم دا د پلا لیر دا چې دا کومه خبره وښه نو دا حقیقت دی حسن غړې ای جمداد ملک صاحب نه کده حسن غړې دو دې ډاک بیسودو نه راوته دي دې طرف ته او بس دا چې کوم نه مخکې ته مدرسې هم ده مدرسې نه لږ د پلا جو شاته راشه نو دا پم پر وسا هی پم صد او غویان ویلار دی بس مشاله بعد اوس هم بس پکې راواله دې څه قیمت ده 60000 سپته زرا واه واه
ملک صاحب دی بجلی ہم پرابلم دا آغا دا آغا پول نما تا بجلی را گلی دا ٹرانسفارمر میں پا کیم کے لگے دلے دے دل تا اولٹیج ما تا دا سے راضی چیز پکی تا دا سے سر خوازو ما پکی را تا نگردی زور تا سر خوازو ما چر تا سہر ما ہم کی خلیق تا میں سو پیری ہوئے چی بھائی مو تا دل تا یو ٹرانسفارمر کا دا دا مو تا تقریباً 20-25 کورو نا دی بس نن کو مو بس سبا کو مو بلورس کو مو بلورس کو مو گیس را تا اسا پوری نشتا مانا دے دا سشی ٹیکس غواری ایلارے دلار غلار خو میرا زما ذاتی لار دا او دا جوړه کړی کا گورنمنٹ دا جوړه کړی دا را تا گورنمنٹ جوړه کړی نو بس جوړه ایک دا تا کنه نائب ناظم پاتې دے په 5 سال کې 10 کې ولار را تا جوړه دا نائب ناظم اوره نائب ناظم مې رور پاتې دے په 5 سال کې 10 کې ولار دا هغه زما په خیال 120 فټ لار دا نور نشتا مهرباني دا شکر او بس تا چې په 5 سال کې لار جوړه دا یار دا 120 فټ تا خلکو ته یار دا مخ کې مونږ سره خالد ملک ته د جلوزو بالکل پیژنه ورشه وګوره چې هغه د دې نه دیوال روان کړي دي دون خپلن غا سایډ وال دي د خوړ غاړې ته او هغه ته پوری دا یوازې د خالد ملک دا زمال حق سایډ وال حق نشته ولې نشته خد خو ډیر ضروری مې دا ترانسفارمر دي زما وبن موټر نه راو باسي دون ولټیج کم اے مینه ایم پی ایس صاحب عوام درته خپل پیغام دیر کو بلکې اے توم دغه مسله دا مشره اے مو پکور کینن ولټیج سمو 33 ہاں بالکل 33 ہاں بالکل میں وہ لگا 0333 تر اوور سی دو ہاں 0333 95 میں وولٹیج ہاں تے دس نے دو ہے اتا وولٹیج نہ بے دے چے دل تن تقریبا دا غ سمرا لرے دے دا سوتی دا چے کم دے کے گریڈ دے او کم گریڈ دے 3 کلومیٹر دے ہاں تا د غلط تے او زما دے نہ سمرا پاسے لدا تا خ کافی دا تقریبا 10 بار خزمہ 33 او 30 اغا شیخا وولٹیج او بل چا خلی بل کے وارز ماف کنه حرامیا حرامیا جی 7000 8000 9000 10000 روپے بل جمع کوم د دې تر زامنو می دازل 22000 روپے بل راغلی دی فریج فریج خوشتا او چلاونه نشتا اے سی نشتا روم کولر نشتا دغه شان دی ګرمه ته وخت یې خدا څه کار دی ماما ما خدا سوچو کو چې د خپل کړي ولاو ته دا خبرو کوم چې میټر راغونډي کې او په ګریډ کې دی ورو وځي خو شوي خد داخل دل تلا کلا کلا اغراش یغ دی سوس انسپکټر لګولې دی کس دی دا تار کم دی نر یې لکه بجلی د سره نشته ما دا ټول تارونه دی دغه ته ورچولې دی خو نشته بجلی نو په سو کوم ماما تا ګیلا سید ایم ان ایم پی ایس ای بیګوري عوام اور اگر سا دے بے پکے وہ جیسے با شریف تے ہونے وہ شریف تے آگا کی دے دلتا بیج لے آگا کی کرنے ٹول جی دے یو اس غوگو ندی ٹول دے یو اس غوگو ندی آو ٹول دے یو اس غوگو ندی ایسو بے چے دے چا سے اختیارات بھی دے سو بے والا زیمہ وار بھی کدے سو بے والا سوبے والا زیمہ دار دی نو دخ کا خبر آخو زکا سو بے والا زیمہ دار دی آب بلے اس پکے یو کس ہو زمان دے کنی ہو چے آگے دخ کارا خبر آگا چے با شریف تے ہونے وہ شریف تے بیج دی آگا کی کرنے میں پارلیمنٹ نہ رہ پاسی پارلیمنٹ نہ نشی را پاسے پارلیمنٹ نہ راضی او دلتا ترونه د مونږ است کی یاره جی اغیم پکې ګرام دی لکه زدلتا یو چاکو جیب کې نشم ګرځولې هغه د کمزې د پارلیمنٹ نه ماته هغه زینا پولیس ما پاسې راضی دلتا اندیر نګری دا نه د چاته پوښتنه نه خدي نه بددي دا دا خو یو دې کې هغه شهباز شریف وان ګناګار دی عمران پکې وان ګناګار دی بس ته نو ٹول دی وہ بندے کو ٹول گناہگار دی مسئلہ دے پٹول پازل کی دے ماما دے نے دے بھی لے مسئلہ چ کو مدا خلیق الرحمن کھٹک صاحب دے دے تے خبر او کمیا سے وہ عمران کھٹکا ویج دل تے چورات تو سے تیار خود نہ لاڑو زکہ جے حالت تو سے سوا کی حکومت نو پا گئے ٹیم کے تو سے دھیان نہ ور کا عوام چ کم دے عوام کے شعور لا شعور ستا جو سخیری رپورٹ تا شو دے با خیری اخبر خبر خو کی چاتا تمام جی نور لگا دی باندې دونا خرچم نشتا چیرہ ما تے دی پولو نو لگی گی او دادی شید پدی پول کی دی یا پدغ پول کی دی راتا ٹرانسفارمر لگی گی نہیں نہیں دا زمون دل تا تقریبا 15 20 کورو نے دی چھ لگی دل چھ دے صرف اگر ٹرانسفارمر روڑل غوڑ بازار ودا تا 50 کے وی کو کول شی کنا کسو نے شی یار جی 50 تے راتا کی خودی کی خلیق سرا تقریبا یار جی ددی ٹرانسفارمر بچ کم ہی نما بورتا 50 زلویلی یو 50 ورته نور هوا یار نور خو ورته ویم نه 50 ورته نور ورته د سره ویم میاسه خبر د عوام اور د ما خود غویان ریفیل کا خود د دی واجه دا ده چې په دل تک د غریبانو ته تقریبا دې ته خو نه دي چې موت هم ده چې د ما بجلی 33 ورته دا او 34 ویل چې د عمران خان ته وټ ور کړو
عمران خان دی وټ سیلا دی اوس اخلی مونږ دی ته وټ ور کړی دی عمران خان ته مونږ ور کړی دی عمران خان نه گیلی نه کوم زه د دین کوم دی ته نه ور کړی خو پټه پښه دی به زما چې سمسلی وی اول خو به په خپل حال کوي که په خپل نه شي حل کولې په کار دی چې مخکې په دی باندې لاړ شي او دی تیار تکلیف څه دی پیول د دی فری دی گیس د دی فری دی بجلی د دی فری دی هر شی د دی فری دی بالکل بالکل داما خورزو کی پای اسمبلی کی زما په خیال یو خزا و نوم خو مانه هیر دی اگر اپاسه دا لوری وا سوان نه د دین وا د لوری خزا لوری خزا و لوری خزا و می زما دا د پیول کارت ز واپس کوم ز د گورنمنت پیول نه استعمالوم خخ خزا و دا دا سی قربانی ور کای تاسو عوام له قربانی عوام تر اپاسه قربانی ور کای یو قربانی ور کای دا ویډیو ګره ګوره د اختر هغه ګډان جوړ کړي دي قربانی او قربانی بس قربانی کای بکره کم بس ډیره مانه نه ماما ته خبره چې کومه اور وره شه دا ان شاء الله تعالی مال بو پوګي زکه چې عوام اخیری روډونو تر اوځي روډ سره تقریبا 14 اگست زیادہ چھ آگے پکے خبر ہے وہ کی پوچھو بس خوشحال ہے بہت وہ سے مشرت سے ہے دو کورا نے چھ کم دا حاجی ملک علی حسن خان او پدے کے چھ کم دے حسن گڑے آگائے ورتے شد نوم دے ڈاک بیسو تو نراواتے نہیں دی ڈاک بیسو تو دا جداد ہم دے پدے کے دے دا گلا شکوا و چھ کم ہے میں نے ایم پی ایس ایپ تا دے ویان و ریٹ کے دا وشوا انشاءاللہ تعالی زو امید سواتم چھ میں نے ایم پی ایس ایپ دا ویڈیو گوری نو پدے با مالو کی ویلے جداد ایک والا تقریباً چھ نہیں دی ڈیڑھ دو سو اٹھو نے دی چھ دگا حالات بھی پوش ہوئے بالکل ڈیڑھ سو بزد تدا سے پلاس وار کوم پلاس ڈیڑھ سو اٹھو نے بزد تدا سے پلاس وار دا آواب را در سا سرب در تپا آگئے ہم دا ندا چھ یارا گنی در کوم او ندر کوم در کوم او ندر کوم نا آگا او دازل بوٹ آگا چاہتا وار کوم چھ ما تا گیس او کا دی پیرا او دی پیرا زی الیکشن تا ودر انو مسا خیال دی آگا چاہتا بو وار کوم آگا چاہتا چھ اول را تا دا ٹرانسفرمر رو کیا جو حکومات کے غریب نین نو آپ ادر تا سنگ دا کی بس نہیں حکومت کی ندی اتری ندی اتری کی ماں سارا اٹھونا ہم نہیں دائی نے وہ ساو رکھا وام وہ دم را گا کڑے دے چھے مو دی اٹھونا نم مون کر کو نانا جی مخ کے بماتا کار کئی داگی نا دائی خوشی وہی زبداو کم زبداو آیا وہ زمو دا غمینہ کی یو سوات نراغلی دے گجر پروت دے حقا وہی وہی اگر آتراغو الیکشن کی دو ویچ اسلام علیکم و علیکم سلام دے الیکشن وقو بابا سنگا دے میں چھ بابا خدری کالو شو چھ مر دے اس بابا سنگا دے باز ماں مانو خواد آخو ماتا پتہ نوا ویچ تا تا غد بٹے نازم ندی وی علیسی مثالی غد بٹے نازم در تا ندی وی یرا دے زخ پل نازم توب نا ختمم دے ماتا ولی ندی وی لی چھ بابا مر دے دقا حالات دے دقا حالات دے آو نا آو رے وام طول پا غد پوشو بس خوشولا بودا وسے انشاءاللہ تعالی دو پل پروگرام رسم و السلام